السلام علیکم زما پښتنو وروڼو خویندو ستاسو خور پښتنه د پښتنه ټي وي نه ستاسو په خدمت کې حاضره ده د نوي پروګرام سره. زما وروڼو خویندو څنګه چې تاسو ته پته ده چې دا راغلې وبا په تیزۍ سره زیاتیږي او ډېر خلک چې دي هغوی کور نه کیني او احتیاطي تدابیر نه کوي. نو د هغه خلکو دپاره یوه ورکوټې غوندې کیسه زه تاسو سره شیر کول غواړم. زما وروڼو خویندو یو سړی داسې کیسه لیکي چې کله زه ورکوټی وم او د 8-9 کالو عمر کې وم، نو هغه وخت کې چونکې موږ په کلي کې اوسېدو، نو په کلي کې چرګې ډېرې زیاتې وې، یعنې په هر کور کې چا کره 40-40 چرګې، چا کره 20 چرګې، چا کره 15، چا کره 12. نو د کلي کورونو کې چرګې ډېرې زیاتې خلکو ساتلي، نو په هر یو کور کې ډېرې زیات تعداد کې چرګې وې. اچانک په هغه ورځ کې زما نیا چې وه هغې سره هم یو کړوکه چرګه وه او هغې په انډو کېنولې وه. نو هغه کلي کې اچانک یو بدقسمتۍ نه یو وبا راغله، چې کوم دی وایي چې کوم زموږ کلی وایي کې یو وبا بیماري داسې راغله چې هغه د چرګو بیماري وه او هغه بیمارۍ ته هغه مرض ته ټوغکي مرض ویلی کېدو. چې کله هغه ټوغکي مرض راغلو، نو په هر کور کې روزانه 2 چرګې به یا حلالېدې او یا به مردارېدې. خلک به چې راپاڅېده چرګې به بیمارې وې، سر به یې ټیټ نیولی و، هغه به خلکو زر حلالې کړي او څه به داسې وي چې خلک به راپاڅېده نو دا 2-3 به مردارې پرتې وي. نو خلکو ویلې چې دې دوران کې موږ هم ویل چې دا خپلې چرګې به خرڅې کړو. نو موږ هم خپلې چرګې واخیستې، خو د کلي خلکو چا هم د یو بل نه چرګې نه اخیستې. هر یو انسان ویل چې موږ هم خرڅول غواړو، زموږ نه والئ، نو بیماري ده او نه پاتې کېږي او تاواني کېږو. خو خیر چرګې یو بل چا هم وانخیستې او ډېرو خلکو د هغې غوښې خوراک نه هم انکار وکړو. او هغه ورځو کې ښار ته تګ راتګ چې و نو ډېر مشکل و. ښار ته تلو دپاره څه داسې ذریعه وسایل داسې څه نه و چې ښار ته انسان په اسانه تللی راغلی وی. نو مونږ ټول کلي خلکو دا فیصله وکړه او چرګې راواخیستې او روزانه به 2-3 حلالولې او څه به مردارېدې. دې کې د ټول کلي کې چې ټولو خلکو کره څه چرګې وې هغه ختمې شوې. نو زما نیا چې وه هغې چې کومه کړوکه چرګه وه په انډو کېنولې وه، چې کله د ټول کلي کې صفایه د چرګو راغله او چرګې ختمې شوې، نو دې کې زما د نیا چې کومه کړوکه چرګه وه هغې بچي روړه او سره د یو فوج بچو هغه راووته او هغه په ټول کور کې او په کلي او په ټول کې هغه ګرځېده د خپلو بچو سره، چونکې بس بیماري ختمه شوې وه. نو هغه مې نیا راوویسته، نو هغه ګرځېده را ګرځېده، نو ټول کلي خلکو په هغې باندې نوم کېښود بختوره چرګه، یعنې هغه په بختوره چرګه مشهوره شوه. د کلي خلکو وایي چې دا چرګه چې ده دا بختوره چرګه ده او هر چا به یې ذکر کولو. په ټول کلي کې یو بختوره چرګه پاتې شوه، نور د ټولو لاړې، نو هغه په بختوره چرګه مشهوره شوه. دې کې هغه بختورې چرګې چې کوم بچي روړي وو هغه ټول رالوی شو او د کلي خلک به چې راغلو دا چرګه به سره د یو فوج بچو سره ولیده، نو هغوی به بیا مینه وشوه، خفه به شو چې مونږ هم چرګې راولو. نو ډېر په تکلیفاتو سره خلک ښار ته لاړل، ځان یې ورسول، د هغه ځای نه نورې مزید چرګې راوستې او په کورونو کې د هغې ساتل شروع کړ او هغه ټولې چرګې هغې رالویې کړې. نو داسې کلي کې بیا چا کره 12، چا کره 20، چا کره 15، چا کره 50 خلکو چرګې په ساتل شروع کړ او چرګو تعداد زیات شو. کلی بیا د چرګو نه ډک شو، د کورونو انډو نه ډک شو او بیا هغه هر څه سټارټ شو. دې کې بدقسمتۍ ته ګوره چې دوباره هغه ټوغکي مرض چې ورته ویلی کېږي د چرګو هغه بیماري بیا راغله او چې بیا راغله نو د کلي بیا هماغه حالات شو چې هر یو کور کې به د ورځې 2-2 3-3 چرګې چا به حلالولې او چا کره به چې راپاڅېده مردارې به پرتې وې او چا به یې غوښې هم نه خوړې، که حلالې به یې هم کېدې. دې کې دا بیماري موجوده ده. نو د ټول کور د چرګو صفایه وشوه. خو چې کومه زما د نیا چرګه وه دا بختوره چرګه سره د ټولو بختورو بچو هماغسې صحیح سلامت پاتې شوه.
د ټولو بچو سره هغه صحیح سلامته پاتې شوه. د کلي خلک ټول حیران وو چې کلی بیا د چرګو نه صفا شو. خو صرف بختوره چرګه سره د بختورو بچو بیا ژوندی پاتې شوه. نو داسې څه دي چې په ټول کلي کې صرف دا ژوندی پاتې کېږي. خیر خلک راغلل او زما نیا نه یې تپوس وکړو چې اخر داسې څه خبره ده چې د ټول کلي چرګې مري صرف پکې ستا بختوره چرګه پاتې شوه او دا ځل ستا د بختورې چرګې چې څومره بچي وو هغه ټول پاتې شو. نو دا واقعي بختوره ده. هغه بختوره چرګه نه، بختوره د چرګې مالکه وه، یعنی زما نیا وه. او چې زما نیا دغه خلکو مخکې لاړه او دای په کور کې زما نیا یو ورکوټې کوټه جوړه کړې وه. چې کله دا بیماری څنګه سٹارټ شوه نو زما نیا خپله هغه بختوره چرګه چې خلکو به ورته بختوره چرګه ویل هغه سره د ټولو بچو هغه کوټې ته دننه که او غټ پرده یې راواغېسته. داسې پرده چې نه هوا نه داخلېده دننه. هغه یې د ټولې کوټې نه ارد ګرد تاو که او هغه یې هغې کې کور که او دې ته یې دننه لایټ، دانه، اوبه هر څه کېښه. او چې کله بیماري ختمه شوه نو نیا مې هغه کوټې دروازه خلاصه کړه او چرګې سره د بچو راوویسته. زما نیا ورته وویلې چې ما دغه عمل کړی. تېر ځل دا په هو ناسته وه نو په هغې په وجه دا اړو د کوټې نه بهر رانوته. دې به دانه خوراک هر څه دننه کولو نو په دې باندې دا بچ شوې وه. او دا ځل ما خپله سوچ وکړو چې تېر ځل دا په دې بچ و نورې ټولې چرګې پکې تللې وې. نو دا ځل ما سره د بچو خپله کوټه کې ګیره کړه او ورته مې دانه اوبه هر څه ایښل او پرده مې ترېنه تاو کړه، کوټه مې ټوله کور کړه. نه د بهر هوا پې ولګېده، نه مارغان کارغان د دې دانې له راغله، نه دې نورو چرګو سره دانه وخوړه او نه د بهر هوا ووال. نو په دې وجه زما چرګه سره د بچو بچ شو. نو د کلي خلک په دې خبره باندې پوه شو چې واقعي دا چرګه بختوره نه وه، د دې مالکه بختوره وه. نو نن سبا چې کومه وبا راغلې ده زه امید ساتم چې تاسو به زما په دې کیسه باندې پوه شوي یئ او دې کې یو سبق عمده و چې دا کوم وبا نن سبا راغلې ده او ډېره تیزۍ سره پیلاویږي. نو د دې مثال څه همدغه د چرګو د دې مرض غوندې دی. که بهر وځئ او بهر هر یو کس سره ملاویږئ، هر یو شیز ټچ کوئ، لاس ولوړئ په دیوال، په ګیټونو، دکان کې کوم میز وي، کرسۍ وي، هر یو شیز ټچ کوئ نو دا بیماري به لګي. که په کور کې دننه کښېنئ او بهر وتل تاسو نه کوئ او خپل بچي په کور کې دننه ایسار کوئ او بهر لوبو ته یې پرېنږدئ. نو مطلب دا یو چې څنګه هغه چرګې خپلو انډو دپاره قرباني ورکړه او بیا دوباره خپلو بچو دپاره د مرض ختمېدو پورې کوټه کې پاتې وه. ټول کلی صفا شو خو صرف ای پکې پاتې شي وو. خواري تکلیف کړی و خو الله خیر کړو. نو داسې به انشاءالله تاسو ته الله خیر کړي. خپل احتیاط ضرور وکړئ. او زما وروڼو خویندو تاسو نه زه دا ریکویسټ کوم، دا درخواست کوم چې تاسو مهرباني وکړئ او زما چینل پښتنه خور ضرور سبسکرایب کړئ او لایک او کمنټ ورکوئ. دې سره موږ ته حوصله میلاویږي او د نوې ویډیوز جوړولو تیارولو دپاره موږ ته حوصله میلاویږي او زموږ زړه کېږي چې موږ نور ویډیوز جوړ کړو تاسو ته. او که تاسو سبسکرایب نه کوئ، لایک نه کوئ، کمنټ ونه کوئ نو بیا زموږ زړه خفه شي چې داسې ښکاري چې زموږ د وروڼو خویندو زموږ چینل نه دی خوښ. نو دا تاسو نه خواست کوو چې ضرور سبسکرایب کړئ او لایک او کمنټ هم کوئ. ستاسو د کمنټ نه موږ اندازه اخلو چې موږ ته چینل کې څه کول پکار دي، څه نه. دې سره ستاسو خور پښتنه تاسو نه غواړي اجازت په دې دعا سره چې الله زموږ مسلمانان، زموږ پښتانه وروڼه خویندې چې د دنیا په هر ملک کې، هر ګوټ کې، هر ځای کې دي، الله دې په خپل حفاظت کې وساتي او د غیر مذهبو د شر او فساد نه محفوظ وساتي او د دې راغلي وبا نه په خپل حفاظت کې وساتي او یا الله ته په خپل رحم وکړي. آمین ثم آمین. په لوی الله م سپارم، د الله په امان.